Grano ca tun cu margaro, azamahu agu dostano. Assalamu alaikum, pe mama sta su pe khidmat ke hazir de. Zata su da si eu margari sara me lawa ma, ma mahke de ne video kale vache aia. Da mazur da para sa pa kar di, zaka ci mazur pa masharano pa kasharano bandi, ene boj de, pa aga jinaida ka aga alek de. Da ma de margari na, zata pusuna cum da pa doala laso bani mazur de. وګوره دا زندگی لاول پیلا زبستاس په مخ ته نه تاسو شنو کوم چن سات السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه له جی خیر ټیک ټاک جی خیر دی جی تاسو لا لا سنا خدوال نشته تاسو نوم څه دی جی غلام فاروق غلام فاروق تاسو د کوم ځای جی دانیال پوری خجی دانیال پوری اسی داستا لاسونه خدواله نشته ستا ته سپه دی ژوند کې تکلیف میلاویږي یا تا ته تکلیف شته یا نشته یا تا ته افسوس ودریږي یا نه ودریږي یاره ظاهره خبره ده چې د یو سړي دوه لاسه وي او بیا ته لاړ شي نو افسوس خو به کوي ځکه چې وګورو په دې روډونو هر څه وګورو هدسې مدسې راشي نو بیا موږ ته د لاس خبر پیدا شي اسی مونږ به غمه ګرځو چې پرور باندې ادي سم ادي سو وینو ورسو نو بیا راته لاس ساسو شي پهله وو اوس نشتا اسی چې تاسو چې د کار یا تاسو خو هیڅ کار نشي کولای کنه داسې به په دې علاقه کې نور خلک هم دغه سی چې دغه به د دې په حال حق له ستاسو خیال دی چې حکومت نه ستاسو څه مطالبه ده یاره حکومت نه زمونږ دا مطالبه ده چې زمونږ کم د مزدورو کم فنډ دی چې ګویا چې چېرته لاړ شي وایي د مزدورو فنډ شته چې هغه چېرته لاړو ادي حکومت خوړو که ایم این ایم پي او خوړو که چیرمین خوړو مونږ خو څه په پته یې پوه نه شو وایي د مزدورو خپله اداره ده کم ده اداره کم ده چې چا ته ورشي وایي د مزدورو خپل ډیسیبل اداره ده ډیسیبل ادارې ته ورشو وایي سم نشته مزدورو وایي سې نشي کولی جی ښه اسې تاسو ته د نوکرۍ داسې اپر شوی دی یا نه دی شوی نه جی د نوکرۍ خو داسې اپر نه دی شوی ښه جی بل تاسو له خو حکومت یا عوام خو پرېږدي د تاسو له حکومت خو هېڅ هم نه درکوي که نه جی نه جی حکومت هېڅ هم ګرانو کتونکو د هر مازور د هر غریب پاړه کې आवाज دی زما یوټیوب چینل چې دی نو سبسکرایب کړئ ځکه چې دا د مازور حق دی دا وګوره د ته مخامخ دی مخ په کوم څنګه طریقه پاکی یا د ده د روټۍ څه پروګرام دی آیا چې د دې غریب عوامو د دې مازورو تپوس چې حکومت نه کوي آیا د دې ووټ شته هر څه شته خو لیکن د دې حق نشته نو موږ د دې دپاره به انشاءالله خپل تنظیم جوړو هر یو مازور له پکار دي په یوټیوب باندې په فیسبوک باندې زما نمبر چې دی هم واخلئ 0347-9144 دا زما نمبر دی او ټول مازورو به یو آواز اوچته موږ له دې خپل حق راکړي دا د غریب آواز دی او دا د مازوره آواز دی چې مونږ په خپل تپوس پلو نکو نو حکومت زمونږ تپوس ولې نه کوي بالا افسران ته زما دا درخواست دی کایم پیغان دی کې مینه ګان دی کا هغه په دې کې مشران دی او کا سنیټران دی د مازور حق ولې خوړې کیږي او څوک یې خوري مونږ به د دې زهره کوي ولې د مازوره تپوس کول پکار دی پیز محمد پیز عثماني ستاسو نه اجازه غواړي د خدای په امان السلام علیکم